ټول افغانستان ته ویم چې تاسو افغانستان او پاکستان دا یو شی دی، مون ټول یو پښتون یو. تاسو ما پسې خبرې کوي، دا تاسو ځان پسې خبرې کوي، ځکه چې مونږ سب افغانستان والا، ځکه چې ډیر ما ری انویټ کوي چې راشه ان شاء الله. دا مې تاسو سره په دې ویډیو کې وعده ده چې افغانستان ته به درځم او تصویران به مو باسو، ښه ملاویږو به مو، او هغه زما کور دی، زه به ان شاء الله درځم ټولو د افغانستان. نن په دې په آفیشلی ویم چې افغانستان ته به درځم او ان شاء الله ملاویږم به سره ټولو ملګرو.